سلامونه. آیا کله مو د برمودا مثلث نوم اوریدلی دی؟ آیا پوهیږئ چې د برمودا مثلث په نوم د اتلانتیک سمندر یوه برخه داسې رازونه لري چې انسانان تر اوسه نه دي توانېدلي د هغوی سپیناوی وکړي؟ آیا پوهیږئ چې د سمندر په دغه برخه کې یو شمیر غټې او کوچنۍ کشتیګانې بې نوم او نشانه ورکې شوي دي؟ آیا اوریدلی مو دي چې په همدې سیمه کې کله داسې هم شوي چې بیړیګانې د خپلو ټولو توکو سره په بشپړ ډول روغې ولاړې دي، خو د هغوی چلوونکي او مسافرین داسې تری تم شوي چې هیڅ نښه یې نه ده ترلاسه شوې؟ او کشتۍ خو لا څه کوئ چې آن د دې مثلث پر سر یو شمیر الوتکې هم د سترګو په رپ کې غایب شوي دي؟ که غواړئ چې د دغو حق پک کوونکو رازونو په باب معلومات ترلاسه کړئ، نو ویډیو تر پایه وګورئ. که چیرته مو دا ویډیو او معلومات خوښ شول، نو د نورو په زړه پورې ویډیوګانو په باب خبرتیا ترلاسه کولو لپاره مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب او د زنګ یا زنګولې بټن ته هم ټک ورکړئ. مننه. د برمودا مثلث د نړۍ یو له مرموزو او غیر عادي سیمو څخه شمیرل کیږي چې د تیرو شاوخوا 60 کلونو را په دې خوا د نړۍ په رسنیو کې غوغا جوړه کړې ده، خو تر اوسه هم لا انساني علم هلته د حیرانونکو پېښېدلو د منطقي سپیناوي جوګه شوی نه دی. له رازونو ډک د دغه مثلث پلانوالی چې یو شمیر خلک د شیطان د سمندرګي په نوم هم پیژني 4000 کیلومتره مربع دی او د یو فرضي مثلث په څیر درې کنجونه لري. یاد مثلث د اتلانتیک سمندر یوه برخه ده چې یو کنج د برمودا ټاپوګانو، دوهم یې میامی او دریم یې پوئرتریکو ته رسیږي. دقیق د همدې مثلث په حدودو کې د 1300 کلونو راهیسې 300 بیړیګانې او الوتکې په داسې ډول تری تم شوي دي چې د ډېر سخت لټون وروسته هم د هغوی هیڅ پته او نښه نه ده ترلاسه شوې. که څه هم چې برمودا مثلث او د هغه حیرانونکې پېښې په وروستیو 60 کلونو کې په رسنیو کې راپورته او ټوله نړۍ پرې خبره شوه، خو اصلا دغه پېښې له ډېر پخوا څخه هلته پېښېدې. مشهور سیاح او د امریکا د وچې موندونکی کریستوفر کولم یو له هغو اشخاصو څخه و چې لا څو پېړۍ وړاندې د برمودا مثلث پېښو حیران کړی و. په 1492 کال کې کله چې کولم په خپله بیړۍ کې د اتلانتیک سمندر له برمودا سیمې څخه تیرېده، نو هغه د بیړۍ قمندان او چلوونکي یوې پېښې سخت حیران کړل. هغوی متوجه شول چې د قطب نما ستنه د خپل همیشني حالت څخه واوښته او نور یې د شمال قطب نه ښوده. دغې پېښې د بیړۍ ټوله عمله وډار کړه. وروسته بیا هغوی ولیدل چې څنګه له آسمانه د اور یوه پنډوسکه په سمندر کې راپرېوته او اوبو کې ورکه او ډوبه شوه. خو هغه پېښه چې په دغه 13 پېړۍ کې رامینځته شوه، ټوله نړۍ او پوهان یې حیران او ګوته په غاښ کړل. 1940 کال و. د بګدام ټاپوګانو په غاړه کې د روزالی په نوم یوه لویه بیړۍ وموندل شوه. دا بیړۍ چې اصلا یې د غټ شمیر مسافرینو او د کشتۍ عملو یا خدمت کوونکو سره سفر پیل کړی و، په داسې حال کې وموندل شوه چې هلته د مسافرینو ټول سامانونه او د کشتۍ ټول توکي پر خپل ځای و، خو مسافر او عمله یې داسې غیب شوي و چې د هغوی په باب هیڅ معلومات ترلاسه نه شول. په ټوله کشتۍ کې یوازینی ژوندی موجود په پنجره یا قفس کې بنده یو چوغکه یا چنچڼه وه.
تر دې وړاندې په 1913 کال کې یوه بله پېښه شوې وه چې هغه هم تر دې کمه نه وه. په دغه کال کې د سیکلوپ په نوم یوه مسافر وړونکې بیړۍ تری تم شوه. دې بیړۍ کې 306 کسان سپاره وو. بیړۍ په کافي اندازه غټه وه او منطقا دا ناممکنه وه چې هغه د بې نښو او بې نښانو ورکه شي، خو د هغې موندلو لپاره اوږدمهاله لټون هم هیڅ پایله نه لرله. هغه د چا خبره د بیړۍ مړی او ژوندی ورک شو. دې ورکېدلو کې حیرانوونکی فاکټ دا و چې د بیړۍ عملی د هیڅ کومې ستونزې سیګنال نه و ورکړی، او دې څخه نتیجه واخیستل شوه چې هر څه چې په بیړۍ کې پیښ شول ډیر ناڅاپي او په چټکۍ ترسره شول، او هیچا هم د عکس العمل ښکاره کولو وخت نه و پیدا کړی. سمندر کې د توپانونو او پخپله په بیړیو کې د تخنیکي ستونزو له کبله د هغوی ډوبېدل یوه عادي پیښه ده، او په ټولو سمندرونو او سمندرګوټو کې همیشه داسې پیښې رامنځته کیږي. خو هغه څه چې په برمودا مثلث کې د پام وړ دي، هغه دا چې هلته نه یوازې په اوبو کې روانو کشتیو سره عجیبې پیښې پیښیږي، بلکې پر دې سیمه باندې الوتونکې الوتکې یا تیارې هم خوندي نه وي. 1928 کال کې امریکایي پیلوټ چارلز لینبرګ په همدې سیمه کې الوتنه کوله چې د یوې ډاراوونکې پیښې سره مخ شو. اسمان تک شین و او هیڅ ډول ستونزه نه وه، خو په ناڅاپي ډول د الوتکې څخه یوه ټینګه وریز تاو شوه، او پیلوټ د ډیر وخت لپاره نشو کولای چې د هغې له منځه ووزي. هغه د خپل موقعیت څخه ناخبره و، ځکه چې د قطب نما ستنه به کله یوې او کله بلې خوا تاوېده. خو بالاخره هغه عجیبه وریزې خورې شوې او پیلوټ خپله لاره وموندله. بله پیښه د بل پیلوټ بروس ګیرنن سره وشوه. 1970 کال هغه د فلوریدا ایالت ته پرواز درلوده چې ناڅاپي د هغه د الوتکې څخه یوه توره وریځ راتاو شوه. هغه ته داسې ښکارېدل چې الوتکه یې د یو تونل په منځ کې روانه ده. د الوتکې ټول لارښودونکي وسایل له کاره ولوېدل. د الوتکې په لاسپیکر کې د رادار ادارې د مسؤول کس غږ اورېده چې ویل یې تیاره بالکل په رادار کې نه ښکاري. تر ډېرو هڅو وروسته یې وکولای شول د دغو تورو وریځو څخه راووزي، خو حیرانوونکې خبره دا وه چې هغه خپل منزل یعنی فلوریدا ته د اصل وخت په پرتله څو چنده کم وخت کې ورسېده. په دومره کم وخت کې د هغومره اوږده واټن وهل نه یوازې هغه، بلکې د الوتلو شرکت ټوله اداره حیرانه کړې وه. د دې یو ماشینه تیارې جوړښت او سرعت دومره نه و چې په دومره کم وخت کې دومره اوږد مزل وکړای شي. خو داسې پیلوټان هم وو چې د پورته یادو شوو په څیر خوشچانسه نه وو او هیڅکله هم بیرته راونه ګرځېدل. 1945 کال په همدې سیمه کې په پاکې هوا او شین اسمان کې د امریکا هغه 15 جنگي الوتکې په یوه وخت ورکې شوې، کومو ته چې د امریکا هوایی پوز ډیر تجربه لرونکي او ماهر پیلوټان ناست وو، او په همدې سیمه یې هوایی ګزمه اجرا کوله. د تریتم کیدلو څخه یو څو شیبې مخکې یوازې د یوې الوتکې پیلوټ جګړن ټیلر وکولای شول همدومره ووایي چې د الوتکې لار او لوری ښودونکو ټولو وسایلو کار پریښی او دی نه پوهیږي چې په کوم ځای کې دی. دې سره سمدستي 15 واړه الوتکې له رادار څخه ورکې شوې، او د ډیر دقیق لټون باوجود هم د هغوی څخه احوال او نښې ترلاسه نه شوې. د دې پیښې څخه سمدستي وروسته بل پیلوټ تورن بیمرلین په خپله الوتکه کې د خپلو ملګرو په لټون پسې الوتنه وکړه. هغه ته دنده ورکړل شوې وه چې په هغه سیمه څارونکې الوتنه وکړي تر کومې لاندې چې د برمودا مثلث مرکز پروت و. هغه الوتنه وکړه
خو د خپلو نورو ملګرو په برخلیک اخته او بیرته راستون نه شو. د برمودا مثلث سیمه کې د دغو حیرانونکو پېښو د عواملو څېړلو لپاره ډېرې څېړنې او څارنې ترسره شوې دي. ځینې څېړونکي وایي چې په دې سیمه د سمندر په تل کې د نورو سیارو څخه د راتلونکو مخلوقاتو هډه ده، او کله چې هغوی خپلې دغې هډې ته راځي او یا هم ځي، نو په دغه سیمه کې شته بیړیګانې او الوتکې د دغسې غیر عادي حالتونو سره مخامخ کیږي. یو نور شمیر څېړونکي او خلک بیا په دې نظر دي چې د سمندر په دغه ساحه کې تر اوبو لاندې د اتلانتیدا په نوم چې یو پخوانی ښار و، اوس د اوبو لاندې یو جلا تمدن اوسیږي چې د ځمکې د خلکو سره اړیکې جوړول نه غواړي او هغوی خپلې ساحې ته رانږدې کیدلو ته هم نه پرېږدي. د دې تر څنګ په دې باب نور په لسګونو نظریات او اټکلونه هم وړاندې شوي دي، خو د نړۍ پوهان تر اوسه نه دي توانېدلي چې د دغو غیر عادي حالاتو د سپیناوي لپاره په شریکه نظریه سره متفق شي. او لا هم د برمودا مثلث راز هماغسې ناپېژندل شوی راز پاتې دی.